د څلور کلنیز د کریسمس مزل وروسته نن د فراغت لپاره مراسم نیول سوي چې د ځایي مسلمانانو ترڅنګ دینی عالمان او د کورنۍ غړي هم برخه لري. د روزګان پوهنتون له دوو پوهنځیو د تازه فارغ سویو یو سلو شپږ نویو محصلینو سره ژمنه وسوه چې د مسلک سره به یې اړوند کاري زمینې برابرې سي. ولی صاحب دا خبره را سره منلې ده هم یې زما څخه په بار بار غوښتنه کړې ده چې زما د حکومت ته د پوهنتون څخه ښه وړ خلک راته معرفي کړه نور ور معرفي کړي دي کله زموږ په ښوونځیو کې یا په جالبه ستونو کې به داسې کسان دي چې هغه وړتیا نه لري او یا د دولسم پایه کې پوهنتون یې ویلې خو موږ د هغوی پر ځای هغه کسان ته اولیت ورکړو چې هغه پوهنتون ویلې. فارغ سوي مسلین له مسلینو مننه کوي چې د زده کړو لپاره زمینه ورته برابره کړې وه. د کارموندنې برخه کې هم د مسلینو پاملرنه غواړي. موږ هیله لرو او غوښتنه مو دا ده تر څو زما په شمول هغه سلګونه ځوانان چې نن فارغه کېږي دوی ټول فارغه دي د پوهنتون څخه فارغه کېږي د هغوی کورنۍ دوی ته هیلې لري د دوی څخه غوښتنې لري په دې هیله چې هغوی ته دندې پیدا سي او د دوی دغه وخت چې په ستړیاو باندې ورباندې تیر شو دغه یې ښه نتیجه وګوري. بس ډېره خوشحالي احساس کوو چې دا څلور کلنه دوره مو پای ته ورسول. د دې وروسته هیله لرو تمه لرو چې دولت موږ ته کار وکړي په خپلو بستونو کې په خپلو تنظیماتو کې موږ ته ځای راکړي. د روزګان پوهنتون دا مهال په پنځو پوهنځیو کې 2000 محصلین لري.